بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو اردونکو سلامونه او احترامات وړاندې کوم. نن شپږویشتم د دلوې د 1404 کال هجري شمسي چې دا ورځ هغه ورځ ده چې د شوروي اتحاد د وخت سره لښکر چې افغانستان ته راغلي وو تقریبا شاوخوا 9 کاله پاتې سول او د وتلو ورځ وه چې وروستی سرتیری له افغانستان نه په ځوړند سر په ماتې سره ښه ووته چې البته دا ورځ د افغانستان د ملت دپاره د غرور د فخر د افتخار ځلانده تاریخ او د راتلونکي تاریخ لپاره د نسلونو دپاره یو ویاړ ورځ ده. مجاهدینو ته هغه مجاهدینو ته چې پاک جهاد دی د فی سبیل الله وجاهده فی سبیل الله لپاره کړی و او هېڅ غرض و مطلب د فایدې ګټې قدرت نه و. روس یې ولیده جبهه د جهاد وه او لاړه چې نن یا د خاورو لاندې ده الله دې مغفرت کړي او یا په کور کې د فقر غریبۍ ژوند کوي چې خدای دې ورسره مساعدت وکړي. د دوی لپاره واقعا د فخر ځای ده. اما د جهادي په نوم باندې مشران شر و فساد مفسدین کشګانه و کافګانه و نور قمندانان و د هغوی لپاره د شرم ورځ ده ځکه هغوی رسوا او بربنډ سول چې ریګن سره کارتر سره بخښنه غواړم په سپینه ماڼۍ کې ناست و. جنرال بابر و حمید ګل دوی رهبري کړل او راله کابل یې وران که چور یې که چپاول یې که خپلو خویندو تجاوزونه وکړله تیپې پرې کړله د خپل نیکونو پلرونو اولادو په سر یې میخونه وولله رقص مرده یې جوړ کړله همداسې په بلاکور وختله چورو که بیت المال موزیمونه اردو ودانۍ هر څه یې وروسته تباه کړله. حکومت د رباني و قمندان د دفاع مسعود و دوی داسې کړل د خپلو بادرانو دپاره ترسره کړې په مقابل کې ورسره ګلبدین و مزاري و دوستم و دا ډلې تپلې چې دوی ثابته کړله چې دا 14 کاله جهاد نه برعکس د بادار لپاره یې غلامي کوله او بیا یې وروسته په جمهوریت وخت کې په دې کې هم ثابته سوله چې دوی غله مفسدین وو. د دوی لپاره افتخار نه ده. دوی که چیرې جهاد ورځ وایو د څمه دی د دلوې یا د سلواغې دوی لمانځي دوی اوس هم یعنې منافقت کوي. بلې خواته دا د خلقو پرچم دپاره هم د شرم ورځ ده. دوه شرمه دي. یو دا چې دوی چې کله داود خان خیانت وکړه سلطنت یې ړنګ کړ په نوم د جمهوریت خلک وغولولی غوا یې کړل معلوم جمهوریت یې ونه ساتلی د همدې خلقانو پرچمیانو په مټې د خپل د تره زوی د خپل د خاله زوی او د خپل د اوښي حکومت ړنګ کړ. هر څه و ده باید حکومت سره کړی یو فضا داسې وه چې شرایط ښه و کراکرا ظاهرشاه عصر د مشروطیت دیموکراسۍ اساسي قانون جمهوریت خواته مخه کړې وه خو دا خیانت ده وکړ. بیا له شرق و غرب سره اړیکې جوړ نه کړې. متاسفانه چې یو بې کفایته ډله په نوم د خلکو پرچم پرې راپورته سوله یا روسانو راپورته کړله یا داود خان اشتباه چې دوی مشران بندیان کړله مړه یې نه کړه بندیان یې کړل همدا کار د خلکو پرچم وکړه چې بعض مفسدین یې ګرفتار کړله مړه یې نه کړله چې جنجال نه جوړ سوله. اما دوی په جای چې مشران مړه سوي وي بېګناه کسان ډېر میلیونها نفر د خاورو بېګناه دا متاسفانه دا پیښه دوی را جوړه کړله چې دوی کودتا وکړله د انقلاب په نوم باندې بې کفایته بې ظرفیته خلک په چوکۍ باندې ناست وو نور چاته واک اختیار نه ورکاوه. لکه اوسني حالت غوندې بیرغ یې چینج کړ بدل یې کړ بېغیر له خلکو پرچم ګوځو په قدرت نه کېنول بې تجربې کسان په واک ناست وو. یو جنرال به په نظامي قطع کې جنرال به ته به دروغ واک نه ورکاوه یو تورن به ناست وای د بس جنرالي ده یو په چوکۍ او د جوی کې به غټ کسان به لري بیا ډېر متنفذین او ډېر روحاني ډېر باشخصیته مشران ښه کسان د لمونځ کولو په نوم باندې د اخوان په نوم باندې مړه کړل خاور لاندې کړل
چې بیا پسته دی یعنې ګیره لري مړې کوي بیا پسته چې ګیره نه لري مړې یې کړل دا بد بارنامې وې چې په دې بحث کوو لنډ دا دوی دا کار وکړه روس راغی لا ښه څه دوی ته ملت ته لا ښه څه چې دوی نور پرې نه ښودل دا وحشي کارونه دوی وکړي دوی لږ وتړل ویې تړل چې خلک مه وزنه بیا داسې نور نو کېدل وزل روسانو کول بمبارونه نه وو کلي بانډونه ورانول دا بیا بل بحث دا هم د دوی له لاسه دا کار کېده خو خیر اصله موضوع چی وه اصله موضوع جنگ د امریکا او د روس ته و د شرق و غرب و په هغه وخت کې خان عبدالغفار خان هم دا خبره کوله مشران خلکو چې واقعا درک احساس د خلکو ته ویلې خو د اسلام په نوم د دین په نوم د محراب په نوم د منبر په نوم باندې جهاد په نوم باندې د کلام الله مسجد په نوم باندې نور په نوم خلک غوا کېدل نه پېدل لکه د امان الله خان وخت کې چې هر څه به ویل خلکو منله اوس هغه وختونه وایي هغه وخت کې ریل راغلی و د اورګاډی د شیطان کار ده شیطان راوړی اوس چې اورګاډی راځي و الحمدلله د مجاهدین له برکته دلته اورګاډی راغی هغه وخت تعلیم په نجونو باندې پیل کړ سل خبرې کې د سقاو زوی بیرته بند کوه د نجونو وظیفه تپی کول دي په کور کې ناستل دي میړه کول دي نن ما د سقاو نسل او د نور نارې وي چې طالب ښوونځي بند کړي ښه کار نه ده کړی ټول وایي چې هله جهالت ده غلط خیانت ده او خیانت او جهالت ده خو دوی چې دا خبره کوي هغه وخت کې دا تغییرات و خو بنان داسې یو پېښې سته نو بنان داسې استفادې وسوې د اسلام و دین بل نوم نه کنې روس د دوی د امریکا او د روسیې جګړه وه ګرمه جګړه افغانستان ته راوړله سړه جګړه د دوی وه پیسې د سعودي وې د عربانو وې ښه په خروارو راتللې هغه ته ویلې وه که چیرې پیسې سلاح او مهمات ورته خریداري نه کړې ور نه کړې بیا نو د تانو د اسلام او کعبه او حج او دا شیان نه درته پرېږدم موږ ګورو هغوی د هغوی اثر لاندې په 1991 کال کې نیکسن دا پروتوکول سره کړي وو د 9 کال وروسته انقلابونه په افغانستان کې دا مسایل وسول نو هغوی په نوم د رابطې عالم اسلام ټول مشران د دنیا ته پیسې ورکوي بس نور نو مدرسې پاکستان وظیفه ورکړې وه دا مشران یې بوتلله کارتر سره په سپینه ماڼۍ کېنوله ویډیوګانې سته بیرته راوستله بابا جنرال بابر و امید ګل تر عبدالرحمن اختر که اختر عبدالرحمن پورې تر امید ګل تو دوی پورې دا کارونه دوی وکړله خلک بیچارهګان پاک جهاد خو ما یاد که چې خلک کاوه بېګناه کسان پکې مړه سوله روس غوښتل چې ګرمو اوبو ته ځان ورسوي باله دویمې نړیوالې جګړې نه انګلستان او امریکا نسو کولی انګلستان چې هند وساتي ضعیف سوی و امریکا ته یې ویلې امریکا غوښتل چې یو افغانستان سره پروتوکول وکړي سیتو سره یو ځای ناتو خو 1940 کال کې جوړه شوه دلته یو ځای سي او افغانستان ورته لوی کړي پراخ کړي حتی د امپراتوري د احمدشاه بابا واده هم ورکړ سوی وه خو هغه وخت کې ظاهرشاه ونه کړی روزولټ راغی چلسون ماڼۍ کې ورسره ضیافت جوړ کړی و څو وارې چې پلاوی راغی د انګلیسو دا ویې نه مانه روزولټ راغی په وي آی پي کې کېناسته دا مخکې دی چې لاړ سي چلسون ماڼۍ ته دعوت او مېلمستیا ته دلته ظاهرشاه ته دغه پیام ته راغلی تاسو نظر څنګه ده ویل څه موږ نه کوو ما خپل پیام واخیست بېرته لاړه یعنې 3 ساعته نه زیاته تېر نه کړه هماغسې هغوی پروګرام جوړ کړه چې د پاکستان په نوم یو مملکت جوړ کړي تر هغه چې د سرو لښکرو د شوروي مخه ونیسي ګرم اوبو هند ته رانیسي هند یو لکه لنګه غوا وه یو شیدو غوا وه ټول نړۍ ته چې هلته رانیسي له هغه نه کرا بیا خلیج فارس و خلیج عرب ته و باب مندب ته و دې ژویو ته بیا رسېږي بیا د افریقا او دا جونه نیسي اروپا شرقي نه و د غربي خواته بیا ورتاویږي د دې له ډاره داسې یو پروګرامونه جوړ سوله د سلطنت بادشاه نه سړنګولی سردار ولي نه کاوه ځکه هغه یې زوم و د تره زویم و نور څوک نه و داود خان احساساتي راپورته کړ
چاله تا عبدالعزیز خان دی وزله د ولا قدرت ول ناخلی او ته شایسته او دا قصې وسولې دلته دا مشکلات جوړ کړل هلته پاکستان جوړ کړی و د اسلام په نوم د دین په نوم یو 15,000 مدرسې غټې وړې راوړې دوبندیان هلته و صاحب الازهر ډله هلته و چېرته چې خوانی او افراطی ټول راوستلي وو په دې هم سره باندې تر غیر څه مخه ونیوله جګړه وسوه قرباني افغانستان ورکړله چا پوښتنه ونه کړله چې غرایم څه سول او جنګ څه څه ولې وسوله چې هر څه پاسته تغییرات په خلکو پرچم کې راغلل چې موږ سوله غواړو چې مسالې ملي اعلان وو چې موږ جمهوریت راوسته دا خلکو نور اعتبار نه پې کوو هغه حالت خلک دې خوشحاله چې یو تغییر راسي د اسلام و جهاد شعارونه واچراله مجاهدینو خو ما قصه وکړه چې دوی څه فسادونه څه فجایع نه وي چې وکړه چې هلته خلکانو ته برات وکړه اولین کار یې چې وکړه هغه دوستم لوی خلک هغه کمونست سره لاس ورکړه هغه ته سر جنرالي ورکړله بابا جان ته نور دلته خلک پوه سو ولا دلته خبره بل شی ده مخکې له هغه نه هم شورا نضال له بارس ګروموف سره د څلوېښتمې فرقې قمندان د روسانو سره پروتوکولونه KGB سره کړي وو چې هغه باعث د کودتا د تړیو دا وسوله چې هغه قصه ما په مطبوعاتو کې کړې ده رابطې جوړې سوې له یهودانو سره رابطې جوړې سوې وې د برنارد هنري لیوي چې دا اوس د مسعود زوی سره ګرځي یهودي فرانسوی هغه په 1981 کال کې راغلی او پنجشیر بازارک ورته وایي هلته یو جومات و هغه جومات ورته میمانخانه جوړه کړه هلته اوسېده مسعود سره همداسې نور پروتوکول او دا مسایل و له ایسای سره ایسای یعنې له امریکا او دوی سره رابطې دوی وې دوی مشران پېدل چې دا جهاد دا نه دا جنګ ده پیسې ټولولې سیاف له مثلا عربانو ټولولو ګور د عربانو په اسلامي دولت سره ډېر کورونه دلته 2,500 کوره نمرې جوړې کړې مځکې جوړې دا ټول سیاف واخیست کله عربان لاړل یو بل کس په نوم د احمدشاه مزی انجینر دې کسانو دا لور کړلی خو پر صورت باندې غوښتله چې ګرم اوبو ته لاړ شي د موږ ګر چې فایده پکې وه که سم مدیریت سوی وای ځکه موږ ته تر کراچۍ بندره پورې دا خاوره ټول راکوله لویولو پراخولو یې متاسفانه موږ دې نه استفاده ونه کړل لږ احساساتي کار وسه هغه وخت زمان کې که خلک پیدا چې دا رهبران دوی خپل جبو ته کار کوي او دا مسله بیا دا روښانه کېدله دې پیدا چې بیا امریکا ته څلوېښت هېوادونه راوسه ټول ته غلي سول هغه نه خو دا روس بیا ښه وه ځکه د مرکزي اسیا هېوادونه هم ښه آباد کړه نسته روس شوروي نسته له 1991 کاله لاړله موږ اوس کراچۍ بندر و مثلا ډېر جنوب موږ سره وو حتی بېرته یې موږ د پنجدیم راکوله دې خوا ته هم پراخه و ښه مدیریت به سوی و خو متاسفانه مخې همدغه مفسد و شر و فساد ونیوله او دلته بې کفایته خلکو پرچم داسې یو لوبې سره وکړلې دغه و چې ملت تباه و بربادۍ ته راغی جمهوریت کې هم متاسفانه همدغه وضعیت ده جنګ د شرق و غرب ده مفسدینو غله یې راوستله د خپلو اهدافو دپاره موږ ته کوم فایده ونه رسېدله اوس هم تقریبا چې ورته ګورو مکتبونه بندېدل تعلیم ته نه پرېښودل حکومت کې بل چاته خشبن پاکه صابان ته اجازه نه ورکول دا هم شکونه جوړوي چې دلته هم کوم بادار ده چې په دعا کې امضا ورسره کړې ورته ویل دا کارونه به ته نه کوې او دا به کوې او دا به داسې مسایل دي چې دې ته هم باید موږ پام وکړو راتلونکي کې هم باید اوس 15 کاله پوره کېږي دوی د قرارداد دوی د ضمایمو پر بنیاد باندې چې باید ښه مدیریت شي ښه حالت ته لاړ شو نه خدای ناخواسته خراب حالت ته لاړ شو نو دا پروګرام و چې راغی تجربه څه لنډه خبره ده چې له ډېرو پخوا وختونه په دنیا کې زبرځواک هېوادونه دي خلاقونه لښکرې وې لښکر نه بیا مثلا غیر مستقیم ورته حکومت نیول یا خاور نیول یا خپل لاسپوڅی کېنول دا شیان په دنیا کې شته هوښیار ملتونه هوښیار دولتونه دې نه ګټه پورته کوی شي نابیعقل جاهل ملت بې اتفاقه ملت ناپوهه بې کفایته دولت دلته قرباني ورکوي اوس هم دا لړۍ روانه ده په سرعت باندې وایم بیا دلته کار شی راځي احتیاط باید وسي چې داعش خراسان په نوم د بل په نوم دا لوبې بیا تکرار نه سي په دین په نوم د مذهب په نوم
د دیموکراسۍ په نوم، د سیکولریزم په نوم، د اخوانیزم په نوم، د کمونیزم په نوم، مجاهد په نوم، طالب په نوم، د بل په نوم نور ونه غولېږو. نور باید قرباني ورنکړو. اتحاد ته اتفاق ته باید کار وکړو. داسې پروژې ورکوي داسې بعضې کسان مشران پیسې پکې اخلي، بیا ځوانانو ته یې 100 روپۍ ورکړي، بیا ناست افغان یم افغان نه یم، خو دې ملت یم دې ملت نه یم، او پښتون د تاجک دې خبرو پسې باندې مصروف کړي دي، په دې نور ونه غولېږو. په ټوله دنیا کې مختلف قومونه دي. 15 مملکت ته د عیسایي له مخې ورسې ګوګل کې سرچ کړه چې قومي نومونه لري. له موږ نه ډېر غښتې روسیه قومي هویت لري، فرانسه فرانک، ترکیه ترک، دا تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان، ترکمنستان، قرغیزستان، آذربایجان، همداسې پسې افریقا او اروپا نور هېوادو ته. ښایي که چیرې بیا نو دا ملي هویتونه نه مني، ټول مملکتونه په دنیا کې بدلیږي. او بیا که وایي نه قومونه مختلف تجزیه یې کړي، نو تجزیه کوي نو بیا به 4000 مملکته په دنیا کې دا امکان لري، خو نه لري. دا حقیقت دوی پوهېږي، دا حقیقتونه نه دي. هر مملکت ځان ته یو هویت جوړ کړی او ډله راپورته سوې ده، مملکت هویت یې جوړ کړی ده، هغه بیا ملي سوی ده. که دا نومي که هغه نومي کوم مشکل نشته، خلک پرې راټولېږي، دې نه ټول دي مساوي امتیاز اخلي. داسې نه چې دا هویت مثلا ترکانو د ترک باید امتیاز نه، هلته چې لاړ شئ نور قومونه هم ایران کې مثلا وګورئ 53 قومونه دي، خپل بیا موږ ته مشهد جوړوي. دې مسایلو باندې نور باید موږ ونه غولېږو. ما ویل اتفاق اتحاد ته باید کار وکړو، ملي ګټې ملي ارزښتونه باید په پام کې ونیسو. پرېنږدو هر رژیم چې راځي غلط کار کوي باید زنده‌باد او مرده‌باد نارې ورپسې ونه وو. حقایق وګورو چې ښه دي ښه ورته ووایو، بد دي بد ورته ووایو، په نوم د عقدې او دې او دې ورپسې ونه ګرځو. طالب او ماران پرېږدو چې خپل حکومت وکړي، اما که اصلاحات نه راولي فشار پرې واچوو. باید اصلاحات راولي، د مکتبو حساب د ادارې سیستم دا جوړ کړي، دنیا سره اړیکې باید جوړې سي. غذایي چې هر څوک ده باید ځان پټ نه کړي، خپل مخ په خلکو توخې راسي ملت منځ کې کیني، هغه ته ضعیف ویل کېږي. غیب و دا د وخت د مصر فاطمونو امام غیب دا شیان اوس کار نه کوي. نو بنان د ما دا خبرې وې چې دغسې یو پروګرام د شرق و غرب راغی، موږ یې تباه او برباد کړلو. صحیح ده چې افغانستان همیشه امپراتوریانو ته له اسکندر مقدوني نیولې تر موریه کورنۍ اشوکا پاچا پورې، تر کابل شاهانه پورې، تر الپالو جباله پورې، تر هونس خانوادې پورې، همدغسې تایریانو که سلجوقیانو که ساسانیانو که عباسیان وو که مغول وو که چنګیز وو که کروخ کورنۍ وه که تایریان وو که فارس وو، هر چا سره که انګریز وو که امریکا وو که روس وو پرېښې نه دي چې راسي افغانستان خاوره ونیسي او دوی د چا غلامي وکړي. همدغسې که صفویان وو که مثلا مغولان وو، همداسې افغانان هم دي همداسې حملې پرې کړي دي. همیشه دښمن قوي وو، مدرنه وسایل درلودل، مانه په توره باندې دوی وهلي دي، له منځه وړي. اوس هم که څوک په کږه سترګه ورته ګوري پرېږدي یې نه. داسې یو څو وخته کورنۍ جګړې او بې کفایته چې ما یادوري وکړله د داود خان په اشتباه او غلطۍ باندې خیانت باندې، بیا نو داسې بې کفایته خلکو پرچم راغله، غله شر و فساد راغله. اوس داسې یو ډله ګروګان افغانستان یې دا راغلی ده. دا بیا جدا مسایل دي. کله کله بیرته وضعیت که کېږي، اصلي بچیان بیرته راځي، وارثین د دې خاورې، مالکین د دې خاورې معمولا هغه دي چې د پلار و نیکه اولاد دي، د پلار و نیکه نه میراث زوی مسیح ته پاتې کېږي. وطن د موږ اوسنی هېواد چې له اباسین نه تر آمو پورې ده، خیر که هغه خاوره اشغال ده، کله کله اشغال کېږي بیرته راګرځي خپل اصلي ذات ته. ستر احمدشاه بابا رحمت الله علیه په وخت کې جوړ سوی ده. څوک چې د هغه اولاده دي ځان ته افغان وایي، د دې خاورې مالک ده، د دې خاورې بچی ده، وارث ده. که څوک بیا ځان ته افغان نه وایي، د هغه اولاده ځان ته نه وایي، نو بیا میراث هغه ته نه رسي، یا بیا پردی ده. بیا کلاب و د ګوپي دشتې د مغولو معلومې دي او د ترکو جای معلوم ده، د ریګستان دا جونه معلوم دي، فارس دا ایران شهر معلوم ده. بیا د هر څوک ځي، که بعضې هر څوک چې له دې خاورې نه بیا انکار کوي، له افغانیته انکار کوي، وارث ځان نه بولي، مالک نه بولي، بیا د ځي هغه کډوال هر چېرته پراته دي او څو وخته ژوند کوي بیرته بیا ځي. اوس سره موږ سره کار نه لرو.
څو چې دې خاوره وایي دا د ما خاوره ده، دا د ما وطن ده، زه افغان یم، په دې خاوره مین یم. ټول مشران چې په تاریخ کې تېر سوي منم، تاریخ منم، د بچا به اولاده یم، بیا دا حق لري په دې خاوره کې چې ژوند هم وکړي، له ټولو امتیازاتو استفاده هم وکړي. نو بنا موږ باید متوجه اوسو. آخري خبره دا ده چې هغه جګړې د شرق و غرب رقابتونه اوس هم دوام لري. صفا په غوږونه خلاص کړه چې بیا په نوم د دې و دې باندې موږ نه غولېږو. دا ټولې لوبې وې، دا ټولې لوبې د شرق و غرب، د شرق و غرب جګړه وه. دلته راغلی موږ استعمال کړو، وروسته پاتې کړو، شاته یې کړلو، هغه یې کړو. اوس هم باجګي چې نه والا زه مجاهد یم، جهاد داسې کړي دي، نه والا زه کمونیست یم، دا یې کړي. دا ټول امتحان کړی، ټول خاینین وو. څوک چې پسې درېږي ما خاینین وو، څوک چې اوس هم زنده باد موږ ورته خاین ده. شرم لپاره دا خبرې کې بعضې کینې ولاغه خلکانو پرچمیانو شروع کړې وه چې دا وطن تباه څه کورنۍ جګړې دا وي. یعنې خلکو پرچم تا ته ویل چې ورته په خور د تجاوز وکړه، ته دومره بې عقله کودن وي چې تا دا تجاوز کړه. غدر ته ویل چې ورته غلا وکړه، لورېندارې دي. غر ته ویل چې بې حیا بې شرم غصب وکړه. دا خدا معنا لري چې یو ګاونډ په کور کې اور واخلي، ټول منډه کې غلا ورڅخه کولې، ولا خو اور اخیستی و. نو ته خو عقل مغز لرې، هېڅوک یې ستا نه دي. هر څوک چې وایي چې دست خارجیا بود، خارجیان لاسته، دا معنا ده چې دی بانه کې دی ضعیف، بې کفایت او یو هنرمند سیاسي چې ډول وایي، یو رقاصه د سیاسي چې ورته ګډي. دغه رقاصې او ډمانې دي چې بل ته ګډېدلې. چې هر چا ویله دا خاین ده. نو ته سیاستمدار نه وي چې دا بل د استعمالولی، چې نه وي بیا به دې پرېښی، حکومت به دې پرېښی، بل ته به دې پرېښی، بې کفایت ده. نو دې شیانو باندې نور غولېدل پکار نه دي. ویډیو ډېره اوږده سوه، ډېره بښنه غواړم. د ما همدا خبرې وې. موږ ته ملت ته ماتې د هر امپراتور افتخار ده، د هر امپراتور، د هر ښکېلاک چې راغلی و، که امریکا و روس و، آخر کې و موږ ملت ته افتخار ده. نور خلکو دې نه چا د استفاده هر څه کړي دي، هغوی ته شرم ده او مخې تور ده. ومن الله التوفیق. عزیز مارج.